الحمد لله الذي يبدع الأفلاك والأرضين، والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة. الآية: صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عدد ما تحب وترضى. اللهم صل على محمد عدد ما يحبه ويرضى. اللهم صل على محمد عدد ما ذكره الذاكرون وعدد ما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جناب مرشدنا و سیدنا حضرت ملنگ سے مبارک دامت برکاتهم وفیوزاتهم العالیہ، نور جید علماء کرامو د اسلام و د دین سره متعلق او محبت لرونکو عوامو ملګرو مسلمانانو، نن شپه د شعبان المعظم 15 شپه ده. مونږ او تاسو د ملنګ سے مبارک په دربار کې راجمع یو. عبادت هر عبادت مزه کوي، ځکه انسان په عبادت ښایسته ښکارېږي، ځکه انسان د الله جل جلاله مملوک دی او د الله مخلوق دی. انسان سره الله جل جلاله ډېر احسانات کړي دي، او انسان عبد الاحسان دی. د انسان طبیعت دا دی چې څوک کو سره احسان وکړي دی د هغه تابعداري. یو انسان ته که یو مالدار سړی وړو ته روپۍ ورکړي چې په دې روپیو باندې بچیو ته وړه واخله، یا چای او بوري ته روپۍ ورکړي چې په دې باندې بچیو ته چای او بوره واخله، د دې فقیر او مسکین په خوله کې به د دغې مالدار سړي صفت که نور احسانات ور سره زیات کی
یقینو کئی دا مسکین او فقیر با د مالدار انسان در پری نگدی سترگی به لیدل داغ د مخ کئی لاسونو پخی به داغ په خدمت کې لګیا کړي او د دې سخی سړی په دربار کې بپروتی د انسان طبیعت دا دی چې د احسان غلام او تابع الله جل جلاله چې انسان سره کم احسانات کړي هغه د قیمت نه بالا تر دي که یو غریب سړی ته مونږ او تاسو وایو چې ستا خو سترګې دوه دي $1 کروڑ به درکم دا یوه سترګه راکه قسم دی کریږي یو غوږ راکه نو قسم دی کریږي ورته ووایو د لاسونو د 10 ګوتې دي ټوله ورځ مزدوري کې دومره $1 به درکم دا یوه ګوته به ترېنه پرېکم راته وایي به مازغه دې خراب دی نو د الله جل جلاله احسانات مونږ او تاسو سره سم ډېر دي او هر نعمت د کروڑونو د اربونو $ډالرو نه اعلی دی هلته هغه مالدار سړي چې مسکین سره د 1,000 روپۍ امداد کړی د هغه در نه پرېږدي د هغه صفت نه پرېږدي نو مونږ او تاسو سره چې الله پاک د اربونو روپو نه زیات د $ډالرو نعمتونه را کړي دي نو څنګه به د الله صفت پرېږدو نو انسان په دې ښایسته ښکاري چې د دا سر دی د خدای پاک د الله د پاره په سجده پروتي او په ژبه باندې د الله یادي فکر کې د الله د مخلوق د کمالاتو فکر پروتي چې خدای دا مخلوق دې پیدا کړي دې کې دا حکمت او دا کمال نه نو انسان چې د الله په عبادت کې مصروف وي دا ښایسته ښکاري او با عزت ښکاري ځکه چې د الله پاک د سره ډېر احسانات کړي بیا په دې عبادت کې چې سړی د عابدانو سره متعلقي د نیکانو سره دا ډېره اعلی خبره د دې نه اعلی نعمت نشته دیو جن که مونږ او تاسو قرآن کریم را پورته کړ یو آیت پر راښکاره شي د سورة المنافقون اخرنی آیت ته الله فرمایي وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان يأتي احدكم الموت فيقول ربي لولا اخرتني الى اجل قريب فاصدق واكن من الصالحين الله فرمای و بندگانو کمال می چې درکړې زما په لار کې خرج کړئ مخکې د دینا چې یو وخت در باندې راشي د ځان کدن او د مرګ بیا ما ته سوال کې چې خدایا لږ خو به دې رستو کړی وی یو 15 دقیقې ژوند به دې را کړی وی ما به پکې 2 کاره کړی وی یو به مې صدقه ورکړی وی دویم به مې دا باقي ژوند دا د اولیاو د نیکانو سره تیر کړی وی
چې کله مرګ راتلی چې زه د نیکانو په مجلس کې ویم چې سړی د ځنکدن په وخت کې یو مسلمان ارمان د نیکانو د مجلس کوي معلومیږي دا چې دا د ټولو نه اعلی شی دی قصر نه غواړي ځمکه نه غواړي مال نه غواړي سره زر او سپین زر نه غواړي دی د نیکانو مجلس غواړي ځنکدن وخت کې معلومیږي دا چې د دې نه قیمتي شی نشته بل ځای کې الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین اے مومنانو د الله نه وډار شئ او ژوند مو د نیکانو او د اولیاءو سره تیر کئ دی وجنا مولانا روم سے فرمائی یک زمانہ صحبتی با اولیاء بہترس از 100 سال عبادت بیریا سبحان الله یو زمانہ د اولیاء سره صحبت کول دا د 100 کالو د عبادت بیریان افضل ده اشرف علی تنویر رحمه الله تا یو سړی راغی ورته وی مولانا روم صاحب ډېر زیاته کړي یو سړی د ورځې روژه کوي او د شپې الله ته ولاړي او د 100 کاله داسې عبادت وکړه ریا یې هم پکې نه وه مولانا روم صاحب وایي د دې 100 کالو د عبادت نه یو ساعت د اولیاء سره ناسته افضله ده دومره زیاته نه ده پکار اشرف علی تانوی رحمه الله ورته فرمایل مولانا روم صاحب یقینا شعر غلط ویلے زبه درته صحیح کم وی تو وایا وی دا شعر دسی پکار ده یک زمانہ صحبتی با اولیاء بہترس از 1000 سال عبادت سبحان الله یو زمانہ د اولیاء د نیکانو سره ناستا دا د 100 کالو د عبادت نه افضل ده او بهتره ده هغه ورته وی مولوی سے ما 100 کال نه منل تا په 100 کالو بدل کړه ورته وی بچیا پویوم دی یو عابد چې 100 کال عبادت ته الله پاک کی هغه د دې یقین وسره شته چې دنیا نه به با ایمان ازم اعتبار خو خاتمه ته ده ورته وی نه وی چې څوک د نیکانو خلقو سره کینی دتا یو ټیکټ ورکړی شوی دی چې لا یشقا جلیسهم د دوی ناس سړی هغه نه بدبخته کیږي په بدبختیو کې د ټولو نه غټه بدبختی دا ده چې انسان د دنیا نه لاړ شي او ځان سره ایمان وینسي ځان سره ایمان وینسي نو د اولیاء او د نیکانو سره ناستا دا هغه نعمت ته چې دا په عبادت کې نه پیدا کیږي زمانه خبره دا مقصد نه دی چې موږ به عبادت نه کوو عبادت بم کو او تعلق بم هغه بم ساتو دقه وجه ده چې دا صحبت رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نه را شروع شوه د نبی له صلوات و سلام صحابه هغه چې اسلام قبول کړی دی نو اکثر صحابه سپینګری و ډېر عمر دنیا کې تیر کړو نو عبادت تا صحابه انتہائی کم ده لیکن مرتبه د صحابه دا د ټولو نه اعلی علماء وايي د تمام دنیا اولیاء بزرگان قطبان او غوثان را جمع کا د یو ادنا صحابي د خو ګرد ته نه رسیږي ولی دی اولیاء نیکانو سره عبادت شتا خدا الله د نبی صحبت ور سره نشتا نو کمال هغه صحبت کې ده نو د رسول الله مبارک صحابه ولی اعلی دي
دا الله د نبی صحبت ورته ملاو دی نو دا صحبت د نیکانو سره دا سلسله وار د رسول الله مبارک نه راغلی دی بیا مرتبه د تابعینو د ټولو نه اعلی ده ولی هغوی سره صحبت د صحابهو دی نو د نبی علیہ السلام او د تابعینو په منځ کې په صحبت کې یوه واسطه ده تابعی صحابي لیدلی دی او صحابي رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم لیدلی نو فاصله کمه ده نو د تابعی مرتبه لوړه ده بیا تبع تابعی بیا د عامو نیکانو نه اعلی دی ځکه دی رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ته نږدې دی دوه واسطو باندې د تابعی لیدلی او تابعی صحابي لیدلی صحابي رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم لیدلی هغه انوارات او فیضان چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم خپلو صحابو ته ورکړی دی د هغې ډېره حصه هغه تبع تابعي ته ورکړی شوی دی داسې ورپسې راځه یکې با دیګرې څومره اولیاء کرام چې مخکې تیر شوي دي د هغوی صحبت اعلی دی په نسبت د راتلونکو باندې نو د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نه څنګه سلسله د علم نقل د تواترن داسې سلسله د صحبت هم نقل د تواترن کله کله مونږ او تاسو ذهن کې داسې راځي زه خو په قرآن کریم باندې پوهیږم زمونږ اکثر علما داسې وایي زه په قرآن کریم باندې پوهیږم ترجمه او تفسیر ما ته راځي او احادیثو باندې پوهیږم شرح را سره شته زما مرشد او پیر ته کوم ضرورت دی اخو ما ته مسئلې نه کوي اخو ما ته ترجمه نه کوي نو زه ورته وایم ته خو په قرآن کریم باندې پوهیږي الحمدلله او په احادیثو پوهیږي په دې مې اعتراض نشته خو صحبت د سره نشته هغه لا یشقا جلیسهم لاندې نه یې راغلی د هغې لاندې ځان راوله کنی علم به در سره ایمان به د خطر کی لکه مفتی صاحب تاسو ته د بلعم ابن باعوره قصه وکړه کله چې صحبت ته موسی علیه السلام ختم که سره د علمه قرآن کریم کې د بلعم ابن باعوره د انسانیت نه پورته که او د سپیو په قطار کې ودره الله مو دې ته وساتي نو د نیکانو صحبت کې دقه کمال دی الحمدلله نن په دې شپه کې مونږ او تاسو ته دواړه شیونه ملاویږي یو راته عبادت چې دا د رسول الله مبارک نه تواترا نقل دی او بل راته صحبت ملاویږي چې دام د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نه تواترا نقل دی داسې احسانات چې الله مونږ او تاسو سره کړي دي دا به انشاءالله هیچ چا سره نه یې کړي او ملنګ صاحب مبارک خو حاضر دی زما عادت تا دی چې د ملنګ صاحب مبارک په وجود کې یا چې نمی چې څوک راته ونه وایي نو زه صفت نه کوم زه یم خلک د خپل مرشد خو خامخا صفت کوي نو د اورېدونکو ذهن کې به داسې راځي چې دی به مبالغه کوي زه قسم دی که مبالغه کوم داسې په شریعت او په اسلام ولاړ او ثابت قدمه شخصیت ما تر اوسه پورې نه دی لیدلی الحمدلله الله پاک دغسې نعمت مونږ او تاسو ته راکړی دی او الله پاک دې ورته ډېر ژوند نصیب کړي او صحت کامل او عاجل دی الله پاک ورته نصیب کړي ما ته یو سړی وي ستاسو پیر صاحب سبق ویلی دی که نه علم یې کړی دی که نه دی کړی ته خو ملا یې نو د امینه دې ولې ذکر اخیستی ما ورته وی د علم مقصد عمل دی زمون پیر صاحب ته په عباداتو کې الله پاک داسې علم نصیب کړی دی چې هغه علم ما سره هم نشته او بل مولوي صاحب سره هم نشته نو موږ ته هر وخت تعلیم راکوي په عمل سره نو دا کمال په دې کې دی
منګ او تاسو سره خو یقینا علم شته او عمل کې کمزوري او هغه عالم دی چې سړی په خپل علم عمل کوي. علامه ابن عابدین شامی رحمه الله خپل فتاوه کې لیکلی دی وی فقیه هغه چاته وای چې هغه په خپل علم باندې عمل کوي. خلاصه دا ده چې موږ او تاسو ته الله پاک غټ نعمتونه راکړي. نن شپې عبادت کې هم مصروف یو ځکه د دین خبرې اورېدل دام عبادت کې شامل دي او صحبت هم راکړی چې دا دواړه د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نه نقل دي. د نن شپې متعلق زما ذهن کې تاسو ته یو 15 خبرې دي. اول به درته اجمال وایم بیا به درته تفصیل وایم. اوله خبره ورونو د 15 شپې د شعبان متعلق قرآن کریم کی یو آیت ته نو دا غیب درته ساده او لفظي ترجمه وکم او بیا به درته ویم چې دا موږ اسې ناس نه یو بلکې دا موږ د الله د حکم تعمیل کو. قرآن کریم کې د دې ذکر راغلی. دویم نمبر به درته یو 15 احادیث ووایم چې بیا به رانه وخت اوږد شي. 15 روایات به درته ووایم په فضیلت د دې شپې کې. دریم نمبر یو سوال دی چا کړی دی نو د هغې به جواب وکړم. او څلورم نمبر کم اعمال چې په دې شپه کې کېږي موږ او تاسو به دې شپه کې کم کار کوو او سبا به کم کار کوو نو د هغه اعمالو بیان. او 15 نمبر به درته 2 قصې د علماو د اولیاو وکم او دې سره به زمونږ او ستاسو بیان ختمي. اول نمبر د سورة الدخان اولنی آیاتونه دي. الله فرمای حامیم والکتاب المبین. حامیم علماوی د الله په نومونو کې یو نوم دی او یا حامیم د قرآن کریم په نومونو کې یو نوم دی. الله په قسم کوي حامیم زما د په قرآن قسمی یا د زما په دې نوم قسمی. یو قسم دا دی. دویم والکتاب المبین او قسم می دوی پاغه کتاب چې احکار کون کې د احکامو ده. نو 2 قسمونه الله وکړه. قسم ته د الله پاک ضرورت نه خو د انسان طبیعت دا ده کومه خبره چې پخول غواړي او کلکول غواړي او دا وی چې دا اوریدونکي د خبر باندې پوه شي او یقین دی پیو کی نو انسان داغې نه مخکې قسم کوي. نو الله د انسانانو طبیعت ته ګوري. تاسو چې کومه خبره باندې ښه یقین وي او قیمتي وي او اوریدونکي په یقین حاصلی نو تاسو ترې نه مخکې قسم کوئ. نو زه چې کومه خبره کوم دا ډېره قیمتي ده نو مخکې ترې نه 2 قسمه کوم کنې د الله دې ته ضرورت نشته. خبره کومه یوه ده د قسم نه بعد الله فرمایي انا انزلناه فی لیلة مبارکة. ای زما بندگانو د قسمونو نه بعد قیمتي خبره دا ده چې یقینا من دا قرآن کریم په یو مبارک شپه کې نازل کړی دی. مبارک شپه کې د شپه کې قرآن کریم نازل دی نو ځکه مبارکه ده. مفسرین وای ولی ورته د شپې ته مبارکه وای کومه شپه کې چې قرآن کریم نازل دی ځکه قرآن کریم دا د مسلمانانو د پاره نفع دنیوي هم ده او نفع اخروی هم ده. قرآن کریم کې مسلمانانو د پاره د دنیا نفع هم شته او د آخرت نفع هم شته. قرآن کریم داسې غیرتی کتاب دی
دې سره چې چاره به تو ساته غریبیږي هم نه بل چاته نه محتاج کوي ګوره نو دنیا به هم درکي دا علما نیکان خلق مونږ او تاسو چې کله کله مشکل سره مخامخ کیږو دا اصل کې د قرآن کریم صحیح خدمت نه کوو ګوره دا د مالدارۍ کتاب هم دی دې سره چې چا صحیح محبت وکړو صحیح خدمت یې وکړه قسم دی د خپل در نه الله د ده ضرورت پوره کوي تاسو ګورئ د علماو د حافظانو څومره کمه تنخواهی او بیا الحمدلله څومره سور کې ته دا د وزیر زوی دی ښایسته پټکې او ښایسته ګیره قیمتي تیل په دې ویښتان او په دې ګیره مږي او ښایسته واسکټ چې روانې ته وې دا دی خوشحاله دا د دې قرآن کریم برکت دی نو منافع دنیوي هم په دې قرآن کریم کې شته او د آخرت منافع هم پکې شته د قرآن کریم محب او د قرآن کریم خادم هغه د پاره قبر ښایسته حشر ښایسته او سوال و جواب ښایسته او په ټولو کې اعلی مرتبه په جنت کې ده نو د برکت معنا د نفع نو ځکه دا شپه مبارک او د نفع والا شوه چې داسې شی پکې نازل دی داسې یو نعمت نازل دی چې د دنیا او د آخرت نفع ده پکې دویمه وجه علما دا وایي چې دې شپې ته مبارکه ولې وایي ځکه د قرآن کریم د نزول سره د ملائکو نزول راغلی او ملائک چې کومه شپه کې نازلیږي ملائک خو د برکت والا مخلوق دی نو دا شپه د برکت والا ده درېمه وجه وایي د قرآن کریم د نزول سره رحمت نازلیږي او رحمت خو انسانانو د پاره فایده ده او نفع ده نو چې کله په دې شپه کې قرآن کریم نازل شو نو دا د برکت والا ده ځکه چې په دې کې رحمت نازلیږي څلورم نمبر وجه وایي وایي کومه شپه کې چې قرآن کریم نازل دی په دقه شپه کې تقسیم د ارزاقو دی تقسیم د نعمتونو دی دا نن شپه چې ده دې کې الله پاک تقسیم د نعمتونو کوي نو چې څوک ویښ وي نو هغه به نعمت د الله پاک رانیسي موږ او تاسو ته چې څوک خیرات راکوي یا زکات راکوي او اوس چې کم غنم راغلی خلکو پې سرونه مات کړه نو دا یې هغه ویده ته ورکړه که ویښ ته یې ورکړه چې څوک ویښ او چا منډه ووهله او تکلیف یې تېر که هغه یو بورۍ غنم کور ته راوړه او چې څوک ویده و هغوی ته خو نه میلاویږي موږ ته به پاکستان کې وی چې څوک ویده کېږي د هغه میخه نر کټی راوړي د هغه میخه نر کټی راوړي نو دې شپه باندې رزقونه تقسیمیږي نو چې څوک ویښ وي د هغه رزق به ټول کال چې دی ښه زیات وي او دی به خوشحاله سبا نن سهار چې موږ راپورته شو یو سړي موږ ته 500 روپۍ راکړ او لوټ یې ډېر نوی راک او سړی مالدار سړي نه روپۍ اخیستل دا ډېر ګران کار دی نو یو قاري صاحب ما سره ما ته یې وی 15مه ورځ د شعبان ده ابتدا مو په نوو لوټونو وشوه نو ټول کال کې به راته لوټونه الله راکوي الله اکبر دا ځکه دې کې تقسیم د ارزاقو راځي نو دا یو تفاول دی نو چې څوک ویښ وي نو دقه شپه باندې الله نعمتونه ورکوي پنځم نمبر دې ته لیلة مبارکة ځکه وایي چې په دې شپه کې قرآن کریم نازل دی او قرآن کریم د مسلمانانو د فیصلو حل دی څومره خلک چې خفه دي فیصله نه ده حل یو سړي قتل کړی یو سړي نه چا ځمکه نیولې یو سړی خفه کړی دی کنځی ورته کړی د دې ټولو مسایلو حل په قرآن کریم کې پروت دی نو د فیصلې حل دا یو فایده ده او دا فایده په قرآن کریم کې ده
نو چې کومه شپه کې قرآن کریم نازل شو نو دا شپه هم د برکت والا ده. نو ځکه قرآن کریم کې الله فرمایي انا انزلناه فی لیلة مبارکة، قسم الله سے نه دی کړی، مونږ او تاسو یې دې ټولو منافعو ته متوجه کړي چې زما دې خبره باندې فکر وکړئ، دا کمالات پکې دي. لیلة مبارکة نه مراد کومه شپه مراد ده؟ د مفسرینو پکې دوه قوله دي. یو قول دا دی چې د لیلة مبارکة نه مراد لیلة القدر ده. لیلة القدر دا د لیلة مبارکة نه مراد ده، ځکه قرآن کریم په شپه د قدر نازل دی. انا انزلناه فی لیلة القدر. دویم قول دا دی چې نه، چې دا د عکرمه او د ده د ملګرو دی، چې د لیلة مبارکة نه مراد دا 15 شپه د شعبان ده. الله اکبر. 15 شپه د شعبان ده، دا لیلة مبارکة ده. او دا خبره ګڼو تفاسیرو کړې ده. تفسیر قرطبی دا کړې ده، او تفسیر فتح القدیر هم کړې، تفسیر بیضاوی، تفسیر روح المانی، تفسیر کشاف، تفسیر طبری، تفسیر بغوی، تفسیر جلالین، الوجیز، تفسیر نصفی، تفسیر زاد المسیر، تفسیر ثعالبی. دی ټول تفاسیر ویلی دي چې د لیلة مبارکة نه مراد 15 شپه د شعبان ده. نو ګورئ د قرآن کریم آیت او د دې علماو تفسیر د دې نه معلومیږي چې دا زمونږ او ستاسو ناسته اسې نه ده، بلکې دا قرآن کریم کې ذکر ده او د قرآن کریم په دې آیت عمل دی. خو دلته یو سوال دی، دویم نمبر خبر. سوال دا دی که څوک درنه پوښتنه وکړي چې دا قول صحیح نه دی چې قرآن کریم په 15 شپې د شعبان نازل دی، ولی بل ځای کې سورة القدر کې الله فرمایي من قرآن کریم په شپې د قدر نازل کړی. نو خو په شپه د قدر نازل، نو د لیلة مبارکة نه که شپه د قدر مراد شي نو د آیاتونو په منځ کې تعارض نه راځي، او که د دې نه مراد 15 شپه د شعبان شي نو بیا تعارض راځي. نو امام شهاب الدین محمود الوسی رحمه الله په تفسیر روح المانی کې دو جوابونه کړي. یو جواب دا دی چې دا لیلة مبارکة نه مراد چې 15 شپه د شعبان ده، نو دا د عکرمه صاحب قول دی، او عکرمه صاحب قول دام دی چې لیلة القدر دا 15 شپه د شعبان ده. لیلة القدر کې پوره تفصیل دی، که عمر بقا وکړه بیا به درته روژه کې ووایم چې لیلة القدر په کومه شپه باندې دی. نو د عکرمه صاحب قول دا دی چې لیلة القدر دا 15 شپه د شعبان باندې دی. نو که لیلة مبارکة نه مراد 15 شپه د شعبان شي نو د لیلة القدر سره ټکر نه راځي، ځکه دا شپه هم دغه شپه ده. دویم جواب دا دی چې د قرآن کریم د نزول ابتدا دا په دې شپه کې شوی، او بې انتها دا په لیلة القدر کې شوی دی. نو د آیاتونو په منځ کې تعارض نشته. دا مې درته دوه خبرې وکړې. دریم نمبر خبره 15 روایاته د دې شپې په فضیلت کې. اولنی روایت د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ دی. دی فرمایي ما د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې کله 15 شپه د شعبان شي نو رسول الله مبارک کو فرمایل فقوموا لیلها،
تاسو ودرېږئ په شپې د دې 15 باندې د شپې الله ته ودرېږئ او دا شپه په عبادت کې تېره کوئ وصوموا نهارها او د هغې د ورځې روژه کوئ ځکه الله تعالی د شپې زیاته توجه اول اسمان ته کیږي او دا کله د الله توجه اول اسمان ته کیږي چې کله د 15 شپې لمر وغورځېږي نو الله جل جلاله بندگانو ته 4 غاګونه کوي یو غاګ دا دی حل من سائل فاعطيه سؤله څوک سوال کوونکی شته چې د هغه سوال ورکم معنا هغه حاجت یې پوره کم دویم نمبر غاګ د رب کائنات دا دی فهل من مستغفر فاغفر له څوک شته چې مانه بخنه وغواړي چې زه ورته بخنه وکم او دریم دا دی هل من مسترزق فارزقه څوک شته غریب سړی چې مانه رزق غواړي چې زه ورته رزق ورکم او بل روایت کې 4 غاګم دی څوک دعا کوونکی شته چې دعا یې قبوله کم نو دا بهترین شپه ده نو چې الله درته وایي چې څوک سوال کوي چې ضرورت یې پوره کم نو چې دې شپه باندې ته سوال وکړې الله دې حاجت پوره کوي استغفار د الله نه وغواړئ الله درته ګناه معاف کوي او په دې شپه کې الله نه رزق وغواړي او غریب نو الله رزق درکوي او مالداره کوي دی او په دې شپه کې دعا وکړي الله یې قبلوي ځکه الله مونږ او تاسو ته غاږ کوي چې ولې ویده یئ ما نه یې غواړئ نه دا روایت ډېرو کتابونو لیکلی خو زه درته یوه حواله در کوم تفسیر قرطبي او 14 جلد صفحه د 110 دویم نمبر روایت د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها دا فرمای ما د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نو واورېده حضور راته وفرمیل وعائشه چې کله د شعبان 15 شپه شي الله د رحمت دروازې خلاصې کی زما امت ته دا د رحمت دروازې خلاصي د لمر د غورځېدلو نه واخله تر ختلو د سبا پورې او الله په دې شپه باندې جهنمیان د جهنم نه خلاصوي څومره په عربو کې یو قبیله د بني کلب ورته وایي هغوی دا پسونه او میږې او رمې ډېرې ساتلې حضور ورته وفرمیل وعائشې د بني کلب د قبیلې چې څومره میږې او پسونه دي د هغوی په شاګانو چې څومره وړی دي د هغې د تارونو چې کم شماره ده دومره اندازه باندې الله جهنمیان د جهنم نه خلاصوي دا روایت امام قرطبي رحمه الله ذکر کړی دی صفحه د 110 او جلد 14 دریم نمبر روایت د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما دی دا فرمای ما د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي 5 اوقات حضور فرمیل 15 وختونه داسې دي چې الله پکې دعا نه رد کوي ته چې د الله نه سوال کوې نو الله یې قبلوي هغه کم دي یو د جمعې شپه ده دویم نمبر د محرم د لسمه شپه ده عاشورا چې مونږ او تاسو ورته وایو او دریم د شعبان د 15 شپه او 2 شپې د اخترونو دې کې چې د الله تعالی لاسونه پورته کړه الله دا دعا نه رد کوي دا روایت مصنف عبدالرزاق لیکلی دی 4 جلد صفحه د 314 4 نمبر روایت د حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ دی
دی وی ما د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي الله پاک خپل ټوله توجه د رحمت په 15 شپې د شعبان باندې راپورته کوي بندګانو ته الله د خپل د رحم او د مهربانۍ نظر راپورته کوي بندګانو ته نو الله ټولو مخلوقاتو ته بخښنه کوي مګر 2 نفرو ته نه یو مشرک ته یو هغه څوک چې رور مسلمان سره یې زړه کې کینه او بغض نو دته الله بخښنه نه کوي دا روایت سنن ابن ماجه لیکلی اول جلد 445 صفحه ده 5 نمبر روایت ابن کردوس روایت کوي د خپل پلار نه رضی الله تعالی عنہ دیوای رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چا چې د اختر 2 شپې هغه په ویښه باندې تیرې کړې او د 15 شپه د شعبان په ویښه باندې تیره کړه د زړه به نه مړ کېږي په هغه ورځ باندې چې زړونه مړه کېږي نو د زړه به هر وخت ژوندی وي دا علامه ابن الاثیر رحمه الله اسد الغابه د هغه یو تاریخي کتاب دی اسد الغابه فی معرفت الصحابه په هغې کې په اول جلد او 911 صفحه باندې دا روایت وینی نو دا مې درته 15 روایات ته ووې 4 نمبر خبره دې شپه کې او سبا ورځ کې به څومره اعمال کوم نو علما 11 عملونه یادوي سړی پوښتنه کوي دې کې کم عبادت افضل دی نو 11 اعمال په حدیثو کې راغلي دا 15 مې تاسو ته نمونتن وي نور هم پکې ډېر روایات راغلي دي یو دا دی چې د قرآن کریم تلاوت د دې ثواب ډېر دی چې د قرآن کریم مونږ او تاسو تلاوت په دې کې وکړو 2 نمبر سبا روژه کو 15 ورځې د شعبان باندې 3 نمبر عمل ذکر دی الله پکې یاد کو ځکه دا ټولې مهربانۍ د الله دی مونږ او تاسو ته د بخښنې او د مهربانۍ هغه اسباب برابر کړي دي نو چې سړی الله یاد کړي 4 نمبر دعاګانې وکړو او د الله پاک نه د خپلو ضروریاتو دپاره دعا وکړو خدایه دا حاجت مې راکې دا راکې دا راکې 5 نمبر درود شریف پر رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ځکه یو حدیث کې راغلی دی رسول الله مبارک فرمایي چا چې په دې شپه په ما درود ووي نو کم رحمت چې الله په انبیاء کرامو نازلی په مرسلینو یې نازلی په ملائکو یې نازلی دې درود ویونکي باندې دقه رحمت نازلی دې روایت کې دا دی او 1 نمبر 6 نمبر جړا کول که جړا چاته نه ورځي ځان دې جړابونه یې کړي د الله په دربار کې 1 نمبر صدقه ورکول څومره د چا وس وي او صدقه ورکړي 8 نمبر هر د نیکۍ کار چې وکړه نو دا په دې شپه کې ثواب ډېر لري 9 نمبر مونځ کول عام مونځ کول یو حدیث کې راغلی دی نصر بن سعید د هغې راوي دی دا فرمایي وی رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ما ته جبریل علیه السلام راغی چې کله د شعبان 14 شپه شوه نو جبریل علیه السلام راته راغی راته وی فرمایل د الله پیغمبره صلی الله علیه وسلم ستا امت کې 3 حصو کې یوه حصه الله وبخله رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په ژړا شو ورته وی قربان جبریله دا 2 ثلثه به څه کېږي وی الله په هغې خبردار دی چې کله 14 شپه د شعبان شوه وی بیا راته جبریل علیه السلام راغی راته وی فرمیل قربان مبارک دې شه بل ثلث هم درته معاف کو ما وی دا باقی چې یو ثلث پاتې دی
د دې بس حالي وی جبريل عليه السلام را تو فرمایل الله په عالم دی چې کله 15 شپه د شعبان شوا بیا جبريل عليه السلام راغی را تو وی فرمایل مبارک دشا ټول امت ته الله معاف بیا را ته جبريل عليه السلام فرمایل د الله پیغمبر اسمان طرف ته وګوره وای ما اسمان طرف ته وکته د اسمان وواړه دروازې خلاصې او په هر دروازه یو ملائکه ناسته وه او یو ذکر یې کوم د اول اسمان ملائکې وي توبه لمن یرکع فیها هغه سړي ته د ډېره خوشحالي وي او ډېره مبارکي دي وي چې په دې شپه کې الله ته په رکوع دی د دویم اسمان د دروازې چوکیدار ذکر کو توبه لمن یسجد فیها هغه چاته د خوشحالي وي هغه چاته د مبارکي وي چې څوک په دې شپه کې الله ته په سجده پروت دی د دریم اسمان ملائکې وي توبه للذاکرین مبارکي دی وي او خوشحالي دی وي هغه چاته چې څوک په دې شپه کې الله یادوي څلورم اسمان کې هغه ملائکې ذکر کو وی توبه لمن بکا فیها هغه سړي ته د خوشحالي وي او هغه سړي ته د مبارکي وي چې څوک الله ته جاړي پنځم اسمان ملائکې سوال کو توبه لمن دعا ربه هغه سړي ته د مبارکي وي او خوشحالي وي چې د الله نه سوال کوي شپږم اسمان ملائکې ذکر کو توبه لمن عمل الخير فيها هغه چاته د مبارکي وي او خوشحالي وي چې څوک د نیک اعمال او د خیر اعمال کوي په دې کې وم اسمان کې چې کومه ملائکه چوکیداره وه هغې دا ذکر کو توبه لمن قرأ القرآن فيها هغه چاته د مبارکي وي چې څوک قرآن کریم په دې شپه باندې وایي نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي زه ډېر خوشحاله شوم نو غرض دا دی چې دې کې مونځ کول او 11 نمبر صلات تسبیح کول پکې صلات تسبیح دا د انسان تیر شوي ګناهونه ټول معاف کوي د صلات تسبیح اسانه طریقه دا ده دو قسمه طریقې راغلي ټولو کې اسانه ده 4 رکعات نیت به وکړي او بیا به سبحانک اللهم ووایي الحمد بدلانه شروع کړي 15 کرته به تسبیح ووایي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا به 15 کرته ووایي بیا به اعوذ بالله ووایي بسم الله به ووایي الحمد شریف به ووایي سورت به ووایي چې رکوع ته لا نه تللی او قرت دې ختم کا نو دې ځای کې به 10 کرته ووایي بیا چې کله رکوع ته لاړې الله اکبر نو اول به د رکوع تسبیحات ووایي سبحان ربی العظیم 3 کرته یا 15 کرته یا 7 کرته چې کله د رکوع د تسبیحاتو نه فارغ شوي نو بیا به دقه تسبیحات دا 10 کرته ووایي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر بیا به سمع الله لمن حمده ووایي دین چې فارغ شي بیا به 10 کرته ووایي بیا به سجدې ته لاړ شي سجده کې به اول د سجدې تسبیحات ووایي چې کله د سجدې د تسبیحاتو نه فارغ شوي نو 10 کرته به دا ووایي بیا چې د سجدې نه راپورته شوي الله اکبر دې که نو بیا به 10 کرته ووایي بیا به دویمې سجدې ته لاړ شي اول به د سجدې تسبیحات ووایي بیا به 10 کرته ووایي نو دا به یو رکعت کې 25 کرته شي 15 کرته یو رکعت کې به 15 کرته شي هر رکعت سره به دا چل کې
15 کرته به د قرت نه مخکې او 10 کرته به وروستو. نو 15 او 15 یو نیم سل، بیا 15 او 15 یو نیم سل، نو دا به 300 کرته شي. که چا نه غلطېده نو دې ګوتو ته د زور ورکوي. داسې به نه کوي چې داسې به ګوتې شماري، بلکې لاس یې چې دلته ایښی که نه، یا په زنګونه او یا په قاعده کې یا په سجده کې، نو دې ګوتو ته زور ورکولی شي. کله کله داسې وشي موږ او تاسو د صلات تسبیح نیت وکړو او کار راته پیښ شي، نو بیا په 2 رکاتو هم سلام اړولی شي. 2 رکاته چې دې وکړه سلام واړوه، خپل ضرورت پوره کا، بیا راشه 2 رکاته وکړه. دې ته صلات تسبیح صغرا وایي. نو دا مشکل نشته، شریعت کې حرج نه. نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم خپل تر مبارک حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ ته ویلو چې دا ورته ډېر ګرانو، چې ورځ کې کوه، کني هفته کې کوه، کني میاشت کې کوه، کني کال کې کوه، او کني ټول عمر کې خامخا یو کرت کوه. نو دې شپه باندې یا سبا د ورځې صلات تسبیح پکار دی. نو دا 11 اعمال دا په احادیثو کې راغلي دي. 5 نمبر ما تاسو ته وی زه به درته 2 قصې وکړم. یوه قصه د مالک ابن دینار رحمه الله ده. دا یو بزرگ تیر شوی دی. دی وایي زه شرابي وم، ما به شراب چیکل او ډېر بد اعمال مې کول. زما یو وړه لور وه چې کله به ما د شرابو جام راپورته که، هغې به راباندې راخیز کړه او هغه د شرابو جام به یې رانه توی کړو. ما به ووهله ډېره سخته چې دا څه کې. اتفاقا زما دا لور مړه شوه. چې مړه شوه 15مه شپه د شعبان ده او د شپې خوب ګورم، د قیامت ورځ قائمه ده او د میزان تله برابره ده او د خلکو اعمال تلل کېږي. زما نمبر راغی، زما چې اعمال اتلل نو د بدۍ تله مې درنده وه. چغې مې کړې او واویلا مې کړه، چغې مې کړې او واویلا مې کړه او منډې مې وهلې چې اوس څه وکړم. غاږ راته وشو چې دې فلاني غر ته لاړ شه او دې کې د مسلمانانو د مؤمنانو امانتونه دي، کیدای شي ستا هم پکې یو امانت وي. وی زه چې غر ته ورغلم، هغه وړه لور مې راووته او د لاس نه یې ونیولم او جنت ته یې داخل کړم. چې کله راپورته شم دا 15مه شپه د شعبان وه. ما د تمامو ګناهونو نه توبه کړه او خدای پاک په ولایت کې یو اعلی مقام ورته ورکړی. نو دا د دې شپې برکت دی. 2 نمبر قصه به درته د عیسی علیه السلام وکړم. عیسی علیه السلام په لاره روان دی چې وی کته د یو غر نه رڼا خیږي. عیسی علیه السلام دې رڼا ته ډېر تعجب کې شو چې ورخوته د غر په څوکه کې یو سپینه تیږه ده. دا رڼا د هغې نه خیږي. د هغه سپینې تږې حسن ته چې وکته نو ډېر تعجب کې وغورځېده او الله ته یې سوال وکړو چې خدایه څومره ښایسته تیږه دې پیدا کړې او څومره ښایسته رڼا تې خیږي. الله ورته وفرمیل و عیسی علیه السلام د دې نه درته عجیبه ونه ښیم. وی د دې نه به عجیبه کوم یوي. الله تیږې ته حکم وکړه وچاودېده، د هغې نه یو ښایسته عابد راووت، د الله عبادت یې کو او مخکې ورسره یو جام اوبه وي، انار ورسره و. د ورته وی څومره وخت کېږي چې دې تیږې کې عبادت د الله کې؟ ورته وی فرمیل 400 کاله وشو. 400 کاله. دا نیکان خلک دی حریسان د عبادت دي. دوی چې مسله واوري نو دی وی کله مې پې عمل کړی وی. دوی چې عابد ویني څنګه به د ده غوندې شوی وی. عیسی علیه السلام ډېر تعجب کې وغورځېده. ای ربه د دې انسان نه به تا ته بهترین او ګران څوک
400 کاله د تیږې په منځ کې ته یاد کړی نه بچی شته نه ښځه شته نه بنګله شته نه ځمکه شته نه توجه اوړي الله ورته وفرمیل و زما پیغمبره تعجب کې مه غورځېږه زما یو پیغمبر را روان دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغوی ته ما یو شپه ورکړې ده 15 شپه د شعبان زما د دې پیغمبر دا امتی چې 15 شپه د شعبان ما ته ورونه کي او ویښه تیره کي ما ته د دې عابد نه ډېر ګران دی او ما ته ډېر محبوب دی نو دا 5 خبرو وعده مې د سره کړې وه مې درته پوره کړې نن مې دا خبرې ولې وکړې دا خبره مې ځکه وکړې چې سار راته یو ملګري ټلیفون کړه وی جلال آباد کې یو مولوي صاحب دی سردار ولی نوم دی او هغه یو ویډیو ډکه کړې ده او خلکو ته یې ویلي دي نه دا شپه د برکت ته نه سبا ورځ د برکت ته نن شپه کې که څوک عبادت کوي دا بدعت دی او دا به ګنهګاریږي او که سبا ته څوک روژه کوي نو دی به ګنهګاریږي او دا بدعت ته او حدیث کې نه دی راغلی او هغه احادیث په دلیل کې ویلي دي چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې کله 15 د شعبان پوره شي بیا به روژه نه کوئ په شعبان کې په نیت د رمضان که چې رمضان روژه کې هغې دپاره خو دلیل پکاري نو شعبان کې د 15 نه وروستو که تاسو روژې نیسئ په نیت د رمضان نو بیا داسې کار ونه کوئ بل حدیث کې راغلی دی لا تقدموا رمضان بیوم او یومین تاسو رمضان مه مخکې کوئ یو ورځ یا 2 ورځې معنا دا ده چې رمضان خو میاشت لیدلو ته ضرورت لري تاسو په شعبان کې روژې نیسئ او وایي موږ دا رمضان ونیوي نو داسې ونه کوئ نو داسې چل خلکو سره کړی دی نو مسلمانانو د دې خلکو خبرې به نه منئ ګوره موږ او تاسو یو خطرناک دشمن لرو هغه ته شیطان وایي الله مو یې وساتي ته چې د شپې الله ته ودرېدې هغه ته مزه نه ورکوي ادې ګورې نه پرېږدي په سر باندې خاورې اچوي دا څنګه په مونځ ولاړ دی دا څنګه خدای یادوي دا څنګه ذکر کوي دا څنګه درود شریف وایي دا څنګه قرآن کریم تلاوت کوي هغه چېرته برداشت کوي چې سبا روژه کې قسم دی که هغه دا برداشت کوي هغه وایي زه خو اسم جهنمي یم چې زما ملګري په جهنم کې ډېر شي نو داسې خلک هم پیدا کړي دي د انسانانو په شکل چې هغه هم د ده هغه وظیفه او ډیوټي ادا کوي مسلمانان د نیکۍ نه بندی خلکو ته وایي منځونه ونه کوي دا بدعت دی ذکرونه ونه کوي دا بدعت دی درود شریف ونه وایي دا بدعت دی زه یو جومات کې امام وم سار مدرسې ته تلم یو 2 نفره په لار روانو یو بل ته وی دی مزارې ته چې کوم امام راغلی دا خو به بریلی نه وي بل ورته وی بریلی ښکاري وی څنګه وی درود شریف ډېر وایي یعنې دا درود شریف دا د دوی په نظر کې د بریلیانو علامه ده او بریلیان یې بدنام کړي ما وی که درود شریف دا بریلیت بیا خو ښه خلک دی درود شریف خو د قرآن کریم حکم دی نو داسې بې عمله او بېکاره مولایان هغه خلک ګمراه کوي او کوشش کوي چې د خلکو اعمال راکم کړي زمونږ او ستاسو زمانه کې قسم دې څوک 15 وخته مونځ نه کوي منځونو کې خلک بیکاره دي صدقه څه کوي زکات نه ورکوي روژه نه نیسي حج نه کوي الله نه یادوي تسبیح نه اړوي ذکرونه نه کوي او دې زمانه کې ته خلکو ته وایي چې دا مه کوه او دا مه کوه خدا خو یې د دین نه لرې کړو په کار د عالم وظیفه دا ده چې دې خلکو ته د نیکو اعمالو ترغیب ورکړي او ورته ووایي چې و مسلمانانو روژه کوئ زکاتونه ورکوئ
صدقې ورکئ ذکرونه وکئ درود شریف وایي چې الله سره اشنا شي دی به ورته وایي دا بدعت دی نن ما ورته ووی چې دا زمونږ د اسلام او د دین مسله ده 15 شپه د شعبان دا د عظمت او د برکت شپه ده او دا په قرآن کریم عمل دی سبا ته روژه دا د رسول الله مبارک په حدیث عمل دی که بیا د شک وي نو زما نمبر پیدا کو تا سره که نه راځې په موبایل به د سره خبرې کومه نو دا زمونږ او ستاسو ذمهواري ده چې خلک مو دوکه نه کي اکثر عوام رونه د لیسې والا د پونتون والا دکاندار تجار دا خلک هغوی دوکه کوي چې چا سره علم نه نو ګورئ چې څوک مو غلط نه کي او څوک مو دوکه نه کي د نیکانو نه مو جدا نه کي د دین نه مو لرې نه کي شل رکعته تراویح وي اته یې کړې اوس یو ملا لیکلی دي وی اصل تراویح 2 رکعته دي کوشش کوي راکمی کوشش کوي راکمی صدقات ټول بند کړه دعاګانې ټولې بندې کړې ذکرونه ټول بند کړه درود شریف ټول بند کړه چې کله استغفار ټول بند کړه دا ټول شیونه د خدای پاک د وصل او د الله پاک سره د محبت او د تعلق اسبابو او دی چې رابانې ختم کړه خو د شیطان ملګري کړو کنه د شیطان ملګري کړو دی وجنه چې کم ویرس راوتی دام د دوی ملګري جماعت کې مونځ مه کوه او د جمعې مونځ مه کوه او صفونو کې یو بل سره مه درېږه او مدرسه کې سبق ونه وایي او حافظانو ته وایي تلاوت ونه کې کورونا ویرس به دې ووایي ته به دا ویرس یو بزرګ او ولی دی دا جماعت کې دا مدرسه کې او دا منځونه او روژې نیسي که تام دا کار وکړو نو تا به هم ویرس ووایي نه مازغه خرابه دي انسان مسلمان باندې چې کله آفت راشي دی به رجوع الله کوي چې الله ته رجوع نکو او الله پاک مو ښه نه کي دا شیونه مونږ او تاسو نشي ښه کولی الله مو خوشحاله و آباد کا او الله مو د نیکانو د ربط او تعلق تا حیات پورې دایم او مستمر کا و آخر دعوانا الحمد لله جزاكم الله خير. قاری سے